فيوري وعيتي او يو صحابي مبارك فرني بما حضور عليه السلام تو السلام مبارك تا چه يو زل دشبي چه حاجت تا پارا چه را پانچ دا وما يغا حاجت پورا کا داو دا صحبا مور تا رواغ استي ويدا چه کلم و دا خدمت تو کا وي حضور عليه السلام تو السلام مبارك اغا رحمت چه جوش کرا غي اسخای جوش کرا لا وي ما تا وي اي صحابي چه چه غواري څلې چې پزړې نن تاسو اختیار دی وای غواړه تاسو ملاويږي هغه خلک دې په حدیث باندې سوچ کوي مونږ خدا و یا شیخان چې کله مشکات شریف دغه روایت تر ورسی دی په کې طالبان ته سوي هغه خلک چې وی وی چې حضور ما پر انسان دی حضور علیه السلام په لاس کې څه اختیار نشته دی هغه چې دی چا نامه چې محمد او چا نامه علی دی وی چې دی په لاس کې څه اختیار نشته دی مونږ وای دی حدیث باره کې تاسو څه وایي حضور مارا خو ډیر لویه هستی ده په خدای قسم چې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ مبارک ده رب العالمین کم طاقتونه ورکړي نبی غلامانو ته کم طاقتونه ورکړي په ذات د خدای قسم چې ټولې دنیا چې دی خلک ټول اولیا را جمع شي د حضرت علی مقام او مرتبې ته نشي رسېدی ځکه خو چې دی زموږ مشرانو به داسې ویل علی امام من است و منم غلام علی هزار جان ګرامې فدا په نام علی وي علی زما امام نه او زه د علی غلام یم او داسې زرګونه او ګران بدنونه دي علی خو پرېږده چې د حضرت علی له نامې نه یم داسې زرګونه بدنونه قربان شي نو ځکه دا مونږ وایو چې دغه حدیث کې تاسو څه وایئ د طالبانو ته چېرته ناسي چې حضور مبارک ورته فرمایي ای صحابي څه چې زړه غواړي نه دې وغواړه تا ته ومېلاوېږي د صحابي مبارک څومره هوښیار دی اسه خو الله تبارک و تعالی صحابه او په صف کې نه دی ودرولی دی مبارک ورته فرمایي اسالوکا مرافقتک فی الجنه یا رسول الله زه جنت کې چې دی ستانا دستا ملګرتیا غواړم اسالوکا ستانا سوال کوم اے الله محبوبه په جنت کې ستا ملګرتیا غواړم او دستا نه غواړم حضور مبارک داسې نه ورته فرمایي چې جنت خو زما په لاس کې نه دی جنت خو چې زما په اختیار کې نه دی دا خو د رب نه سوالونه کوا صحابي داسې نه فرمایي چې د خدای نه راته سوال وکړه چې مال جنت راکی په جنت کې مال ستا ملګرتیا راکی نه صحابي ورته فرمایي ستا نه غواړم او په جنت کې ستا ملګرتیا غواړم حضور مبارک دا نه ورته فرمي دا خو شرک دی ځکه چې چا نامه محمد وي او چا نامه علي هغه سره خو څه اختیار نشته دی نه نه دی مبارک ورته فرمي او غیر ذلک یا اے صحابي د دې نه علاوه دا خو اوشو جنت کې زما ملګرتیا تا له ما درکړه د دې نه علاوه نور که په څه زړه باندې څه ارمان وي نو هغه هم وغواړه چې له درې کړم حضور مبارک هغه صحابي مبارک ورته فرمایي یا رسول الله بس نور هیڅ هم نه غواړم چې جنت وي او جنت کې چرې ستا ملګرتیا وي بس دا زما لپاره هر څه دي دومره لوی کمال دی صحابي کړی ملا علي قاري فرمایي وایي کله چې جنت کې ملګرتیا ورنه وغوښته د دې مطلب دا دی چې سنکد اسانتیایم وغوښته د قبر رڼاګانې یې وغوښتې د حشر اسانتیا یې وغوښته د حوض کوثر اوبه ورته میلاو شوې د حضور شفاعت هم ورته میلاو شو او پل صراط باندې تېرېدل هم ورته اسان شول ځکه چې د حضور ملګرتیا چاته جنت کې میلاویږي هغه د دنیا او د آخرت هیڅ تکلیف د هغه لپاره بیا هیڅ تکلیف نه رب کریم دې موږ تاسو په هغه خلکو کې چې دی صحیح معنو کې مونږه د هغه خلکو کې داخل کې چې چا قدم په قدم د حضور سره وفا کړی دا او په حضور باندې خیرت کړی دی الله تبارک و تعالی زموږ استاسو دا ویل اوریدل په خپله لویه عظیمه درگاه کې قبول و منظور کی ماخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.